بسم الله الرحمن الرحيم زاد خپل کوم یل کی خلکو بشران او زانو ټول شکر گزارم چې کوم طریقه باندې کمپین شروع دي الله شکر دې چې کوم دې تاسو خلک عزت را کوي پروګرامونه کوي مرګزیا کوي پټک سه به نوې پارٹی جوړه کا دې سمه کې ان شاء الله ډېر په مخ وړاندې روانه ده ان شاء الله هغه چې پټک سه بدر الله دې علاقې خدمت کړو او روان الیکشن کې چې الله کامیابی راکړي ان شاء الله خدمت سره طلبه جاری او دارا بتا په خدمت سره جاری او زه درخواست کوم چې ترقی سره ودرې علاقې دې بهتري سره ودرې د دې توبې دې بهتري دې لپاره دې علاقې بهتري لپاره ودري موږ ودري او موږ مرګرتیا وکړي دا چې کوم جوش جذبه ده وینم ان شاء الله کامیابی به راځي ټول عمر چې کله دې حلقې ته زه قومي اسمبلی ممبر جوړ شوی ما دې علاقې خدمت کړی ګیس مې کلو طرف ولې دې خټک سے فنډونه را کړي دي علاقې کې روډونو کار مو کړی دی او ان شاء الله دا ترقی سلسله به دلته جاری ان شاء الله